بسم الله الرحمن الرحیم. شپږمه صفحه ده د اول باب نهم نمبر حدیث دی. دغه حدیث امام احمد رحمه الله تعالی او امام ترمذی رحمه الله تعالی په خپلو کتابونو کې مسند امام احمد بن حنبل او ترمذی شریف کې رانقل کړی دی. دغه یو کتاب چې زه درته وایم مسند احمد بن حنبل، دا اول کتاب چې احمد ورته لیکلی دی، دغه حدیث یې رانقل کړی دی. دا په 250 ټوکه کې کتاب دی، په 250 جلد کې یو کتاب دی. الحمدلله موږ په دارالفتاح کې لرو. څو زره احادیث پکښې کې دي. دا امام احمد بن حنبل رحمه الله تعالی کتاب دی، او دا هغه عالم دی چې د حنبلی مذهب امام دی. د حنبلی مذهب امام دی. غیر مقلدین وایي د مذاهب علما یا د مذاهب امامان په حدیثو نه پوهېږي. د امام احمد بن حنبل مسند چې تاسو وګورئ 250 ټوکه دی. اوس نو تاسو خپل فکر وکئ، دومره زخیم او لوی کتاب چې یو څوک لیکي هغه به حتما د یو مذهب مشر او امام ټاکل کیږي. او د دې سره یو بل کتاب د دغه امام احمد بن حنبل د کتاب چې 250 ټوکه یا جلد دی، د دې د لاش وضاحت لپاره یو بل کتاب لیکل سوی دی، الفتح الربانی په نامه باندې علی مسند الشیبانی د امام احمد بن حنبل رحمه الله تعالی په باره کې لیکل سوی دی. هغه تقریبا په 25 جلد کې دی. بیا صرف د دا کتاب د وضاحت لپاره یو بل کتاب لیکل کیږي په 25 ټوکه کې. دا کتاب هم موږ لرو. نو دغه دواړو شیخینو، دواړو علماو رحمهم الله تعالی دغه حدیث په خپلو کتابو کې رانقل کړی دی. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: المؤمن غر کریم والفاجر خب لئیم. المؤمن غر کریم والفاجر خب لئیم. لفظی ترجمه: المؤمن مؤمن، غر سادوی، کریم باعزت وی، والفاجر او بدکار انسان، خب چمگیروی، لئیم بیکار. المؤمن مؤمن، غر سادوی، کریم باعزت وی، شرافت والا وی. والفاجر او بدکار انسان، خب چمگیروی، لئیم فاسق او فاجر وی. اوس نو تشریح: المؤمن مؤمن غیر ساده وی. ساده څنګه؟ د انسانانو سره چم نه کوي، دوکه نه کوي، کاروبار کې خطاباسي نه، د ګناه په کارو باندې د سر نه خلاصیږي، ګناه ته لیوالتیا نه ښکاره کوي، د ګناه کبیره څخه د لوی ګناهو څخه توبه باسي، د صغیره سره بالکل آشنا او بلد لا نه وي، ساده وي، د انسانانو سره اخلاق ښه کوي، او په خپله کورنۍ کې وضعیت یې ښه وي، د همسایه حقوق پیژني، د الله رب العزت وحدانیت ته تسلیم وي، د الله رب العزت د رسولانو رسالت مني، د صحابه کرامو په نقش قدم روان وي، د خپل مذهب پوره پابند وي، د خپل حق او مستقیم طریقې پابند وي. داسې به وایم، د خپل حق او مستقیم برابرې طریقې پابند وي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه انسان چې دغه صفات ولري دا ساده دی. المؤمن مؤمن غر ساده دی، کریم باعزت دی، شرافت والا دی، بعزتی نه کوي، شکنځل نه کوي، پوچ رد نه وایي، مسخرې نه کوي. داسې څوک د ځانه نه جوړوي چې نور قوم یې باندې وخاندي، د ځانه څخه یې د مسخرو او د ټوکو یو شی جوړ کړی وي، د هغه یې پیشه او کسب وي، تر څو د نورو انسانانو څخه د دغه ټوکو په ذریعه باندې پیسې راواخلي او ژوند په تیر کړي او یو څه ترلاسه کړي. کریم وي، ډېر باعزته وي مؤمن. اوس نو ځینې کسان وایي دا ساده دی. المؤمن مؤمن غر ساده وي، کریم باعزته وي. یو خدا په حدیث کې راځي، یو زموږ او ستاسو په اصطلاح کې وایي پلانکی ډېر ساده دی، یعنی ډېر بې عقل دی، ډېر په دې شان نه پوهېږي، پلانه ده بستانه ده. د دغه لفظ هغه ترجمه نه ده کومه ترجمه چې زموږ او ستاسو انسانان کوي. د دغه ساده ترجمه دا ده چې مؤمن غر ساده دی، کریم باعزته دی. مؤمن دوکه نه لري، خطا ایستل نه لري، چم نه لري، درواغ نه وایي، نور انسانان ته هیڅ فریب او دوکه نه ورکوي، پوره په خپل هر کار، په خپل هر خبره کې صادق وي او راست وي. والفاجر او فاجر بدکاره، خب دا چمګیره وي، بدکار انسان، درواغجن انسان، بیلار انسان، دا خامخا چمګیره وي، خامخا چمونه کوي، خامخا د نورو انسانانو سره داسې گزاره کوي چې باید د یو دوکه ورکړي، خامخا د نورو انسانانو سره گزاره راست نه کوي،
د چم گزاره کوي د دې لپاره چې وای زما کار را بند نسی یا د کار را بند نسی زما کار په د بند نسی نو یو گزاره ورسره کوي نور د زړه د اخلاص ملګری نه کوي والفاجر او بدکار انسان خب دا چمګیروي لئیم بدوي بد اخلاق وي پسخندي وي ټوکی وي د نور انسانانو پیشې کوي او د دې لپاره چې د نور انسانانو بی ابروی بی عزتی وي کې هر لفظ او هر پوچه خبره تر خله راباسي دغه صفاتونه فاجر لري او هغه ش صفاتونه بیا مؤمن لري نو اوس باید څه وکړو یو خود دې خیال وساتو چې موږ باید پر د خپل عزت شرافت د خپل وقار د خپل سنگینی خیال وساتو او په دغه عزت کې باید ساده‌توب هم پروت وي او دغه ساده ژوند چې د انسانانو سره هیڅ کله دوکا او فریب چمونه کو خطا نه باسو وینه غلو دا د هر مؤمن ش صفت دی الله رب العزت دغه صفات را نصیب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا اله الا انت سبحانك فقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير